دغه نوې نظم ټول وطنوالو ملګرو مسافرو ملګرو ته په پښتنه مینه ډالۍ. د نظم عنوان دی پلار. غریبي ډېره وه چې موږ مزدورۍ له وتو، ما او د حاجي په نیمه شپه مسافرۍ له وتو. روانو موږ په ستړي ستړي منزل، د کور نه لرې ډېر په لرې منزل. زه به یې ځان سره بدن کې لکه سا اخېستم، زه ډېر ماشوم ومه چې پلار به مې په شا اخېستم. زه به یې ځان سره بدن کې لکه سا اخېستم، زه ډېر ماشوم ومه چې پلار به مې په شا اخېستم. د کور نه لرې مو زړه چاودي زندګي کوله. یو ورځ مې پلار په سرو غرمو کې مزدوري کوله، سترګې پې تورې شو، زرې زرې مې پلار را پرېوت. زړه به مې درد نه کوي خدایه چې چینار را پرېوت. چې اسرائیل مې کله خوږ دادا نه سا اخېسته، ما په جړا جړا نامه د خوږ دادا اخېسته. په جنازه کې مې پوټي پوټي خپل کور ته راوړ، خدایه په سرو وینو کې پلار مې خپلې مور ته راوړ. چې اسرائیل مې کله خوږ دادا نه سا اخېسته، ما په جړا جړا نامه د خوږ دادا اخېسته. په جنازه کې مې پوټي پوټي خپل کور ته راوړ، خدایه په سرو وینو کې پلار مې خپلې مور ته راوړ. وروڼو او خویندو مې په کور کې یوه غوغا جوړه کړه، د پلار ملګرو مې کوڅو کې هم جړا جوړه کړه. د جنازې د کټ نه مخکې چې د پلاره ځما، څه زنګېدلې زنګېدلې زه په لاره ځما. هی چې پلار مې وسپارو واپس تی کله کور ته راغلم، کور مې هغه پخوانی نه و خو بس ګور ته راغلم. حیران ولاړ وم، د چا مینه زمانه غواړي؟ هغه وړې خویندې مې ستا مینه زمانه غواړي. دا جی دې څوکو وړې خویندې مې بیا بیا وایي، سم غریب نیولی شم چې څوک چاته دا راوایي. حیران ولاړ وم، د چا مینه زمانه غواړي؟ هغه وړې خویندې مې ستا مینه زمانه غواړي. دا جی دې څوکو وړې خویندې مې بیا بیا وایي، سم غریب نیولی شم چې څوک چاته دا راوایي. هر څوک مې بد ګڼي، د زهرو په شان تریخ یم دا جی. دا ستا د مرګ نه پس بلا سختو سره مخ یم دا جی. هر څوک مې بد ګڼي، د زهرو په شان تریخ یم دا جی. دا ستا د مرګ نه پس بلا سختو سره مخ یم دا جی. تا خو ویل چې زه به ستا نه ښه استاد جوړوم، ستا به صفت کېږي بچی، ستا نه باز جوړوم. په دې خفه نه یم چې ښار کې مزدوري کوم، ستا نه بغیر به پلاره څنګه زندګي کوم. چې په جړا شم نو ځان له دلاسه ورکوم، یوازې ناست یم خپل ځان له حوصله ورکوم. هی په دې خفه نه یم چې ښار کې مزدوري کوم، ستا نه بغیر به پلاره څنګه زندګي کوم. چې په جړا شم نو ځان له دلاسه ورکوم، یوازې ناست یم خپل ځان له حوصله ورکوم. ستا د یان هغه د یان نه یم، نیمګړی یم. ستا نه بغیر په هر یو کار باندې زه ستړی یم. زه دې مرید وم او قسم دې ته مې پیر وې دا جی. راته معلومه شوه چې ته مې د ملا تیر وې دا جی. راته معلومه شوه چې ته مې د ملا تیر وې دا جی. راته معلومه شوه چې ته مې د ملا تیر وې دا جی.